د جهر تروش په باندې روخانه روړ سهار دی په خر د نګرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسې پښتنې او د منار ځوابونه د محمد تقی نور پښتنه چې د ګیرې یو خو دا غټ اخته د ګیرې دي ځینې خلک د ګینې لاندې طرفه او ځینې د مخه د ګیرینا بره طرف چې دی دغه طرف اخته ځینې خلک یې کله یي ځینې خلک هغه وباسي ځینې خلک د شونډې لاندې دا اخته چې دي هغه کموي یا خریي دې څه حکم لري محترمه وروره د ګیرې باره کې چې رسول سلام د ګیرې باره کې څنګه امرونه کړي دي او حدیثو چې مخکې تفصیل بیان شو چې پیغمبر سلام صحابه ته امر کوي چې اوخو اللحه او اعفو اللحه او وپرو اللحه چې دا ټول حدیثونه په دې دلالت کوي چې ګیره څومره غټه یي او څومره اوږده یي او څومره ډیره یي چې پیغمبر سلام صحابه ته دې امر کوي چې دا په دې خپل حالت باندې پاتې شي دغه سنت عمل دی د لحه ذکر راغلی ځینې علما د دې نه چې دا د ګیرې د جامې لاندې طرفونه ځینې ځایونه اخري او یا د ګیرې دا کم خط چې د هغې نه د پاس طرف ته د مخه چې کوم ځینې اختي هغه اخلي او داسې وایي چې د لحه ذکر راغی لحه او لوحه وایي د جامې دا دواړه هډوکي چې دي هغې ته لحیه ویل کېدای شي لوحه ورته ویل کېدای شي نو په دغه هډوکي چې کوم اخته ولاړ دي دغه ته لحیه وایي او وایي دا اخته چې د په هډوکي ولاړ نه دي خو داسې یو بانه ده په کار د رسول سلم سنته چې هغه ګیره په دې خپل حالت باندې پریښې ده او همدغه شانې پریښې ده او صحابه ته د هغې امر کړی دی چې ګیره په د خپله طریقه باندې پاتې شي دا د رسول سلم سنت دي او دغه فطرتي سنت دی چې رب العزت انسان ته ګیره ورکړي او په دغه طریقه باندې پرېږدي نو انسان له پکار چې د رسول سلم تابعداري وکړي او داسې د خلکو د زړه شبهات او خواهشات چې څوک یو کار کوي څوک بل کار کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې وایي چې و پیرو ارخو دا شانې آزاد پرېږدي نو همدغه شانې آزاد پرېښودل سنت دي او د بل چا قول له پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پیرو دغه په قول په مقابل کې هیڅ اعتبار نشته دی پکار چې خلک د رسول سلم اعتبار وکړي نه دا چې د نورو خلکو که هغه ملا یو کامي او که هر څوک په کار چې خلک د رسول سلام حدیث ته ورسیږي په هغې باندې عمل وکړي ګیره په خپل حالت باندې او د مخ چې څه اخته دي هغه ټول په همدغه خپل حالت باندې په غیر د بریتو نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر کړی چې بریت هغه بونډي کوي نو په مخ باندې چې دا نور کوم اخته ولاړ دي د وریځې نه علاوه په د مخ په دواړو طرفونو باندې خو کته په ځنه باندې دغه ټولو طریقه ولې کېدای شي په کار چې هغه په خپل حالت باندې پاتې شي ادراز محمد ورور دغه پوښتنه دا و چې دا حدیث چې خلک وچ لولا کړه ولا کړه ما خلقت لپلاکه دا حدیث یو کنه خلکو ځانه جوړ کړی دی یا ځین خلک وای چې رسول سم نور رڼا دی دنیا دا غي د مخ نه پیدا ده دا ټول درو خبرې دي او ډیر خلک چې رسول سم مبارک درو جوړ کړی دی نور پیغمبرانو باندې درو جوړ کړی دی يهود نو سارا په پخانو پیغمبرانو باندې په دې امت کې دا شان دی يهودانو غوته کې ځین خلک چې ځان حدیث درو کړی جوړ کړی دی او هغه ته علما وځي حدیث او یا وځوي چې دا ځان حدیث جوړ کړی د پیغمبر سلام نو پیګدي دا حدیث چې لولا کرامه خلقت لا پلاکه دا حدیث دی علما په موضوعاتو کې ذکر کوي معنی دا حدیث نشماري او چې دا موضوع دی خلکو پیغمبر سلام باندې دروغ ویلي او دې حدیث دا معنی د قران د آیتونو نه خلاف ده دا په دروغ وایي دلالت کوي چې دا د قران نه خلاف ده ځکه قران کې الله تعالی فرمایي چې وما خلقنا السماوات والارض الا بالحق الله یزمک واسمان الله ما د حق د پاره پیدا کړی دی نو حق چې دی اغه دغه چې د رب العزت توحید او رب په جنل شي او خلکو ته غخ کار شي او به انسانانو پیران الله پیدا کړی چې الله فرمایو ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون انسانانو پیران اغه رب العزت د عبادت لپاره پیدا کړی چې د رب عبادت وکړي نو انسانان د خپل عبادت لپاره پیدا کړی دي او زمکه او اسمان رب العزت د انسان د پیدا لپاره او دغه د جن د تیرول لپاره او د لپاره چې خلک په دې سره دلیل ورسي د زمکه او اسمانونو سره چې رب شته دغه پیدا کول کې شته د لپاره پیدا کړی دي او رسول صلی الله علیه وسلم هغه ډیر روسه پیدا شوې ده او دنیا زمکه اسمانونه چې دی هغه ډیر په خوا پیدا شوې دي نو که رسول سم د وجه او نور بر رسول سم پیدا شوې به زمکه اسمانونه پیدا شوې کچر دا حدیث هغه معنی صحیح وي خو دا حدیث معنی چې د قران سره پټه کار کړه دغه صحیح نه ده او علما دغه ته ګدرو حدیث چې خلکو پیغام سره باندې جوړ کړی دی دا د رسول سلام حدیث نه ده دا غیر ثابت نه ده عنایت ورور چې د کونړ نه تلیفون کړی دی چې د خزي جدا کېدل د خاوند نه یوازې په طلاق سړي کې یا نور څه سره هم خزه د خاوند نه جدا کیږي او بیا کوم څه جدا کیږي نو څلور مشه د بل خاوند سره تیرې کنه د دینه مخکې بل د مخکنی خاوند تر جو کولې شي محترم وروره د خزي جدا کېدل د خاوند نه یو په طلاق سره چې خاوند خزي طلاق ورکی او د طلاق اختیار د سړي سره دی چې سړي نه غواړي چې دا خزه سره ژوند وکړي نو سنت طریقه باندې طلاق چا غیله یو طلاق ورکی په دسي چې دغه زنانه ته پاکی بیماری پینای راغلی
او بیا په دغه پاکی کې څه خاون کوروالی هم نه کړی. په دغه شان حالت کې یو طرف ورکړي، بیا چې یو بل حیزه میاشتنۍ بیماري تېره شي بیا بل ورکړي، بیا دریم په دې پاکو پاکو کې درې طلاقه ورکړي. په دغه طریقه باندې د هغې عیدت ختم شي. نو دا سنت طریقه باندې که څوک طلاق ورکوي هغه سنت طریقه دا ده. او په دې کې یو طلاق ورکړي بیا پښیمانه شه، بیرته رجوع کولی شي، څه پروا نه لري. یو په طلاق سره چې د هغې اختیار سړي ته ورکړل شوی دی. دویم چې سړي له ښځه ځان نه جدا کوي، نو یو د هغې نه زهار دی چې ښځه په سړي باندې حرامېږي. چې سړی ښځې ته داسې وایي چې ته ما باندې زما د مور او د خور په شان دی یا د هغې د شا په شان دی، نو چې داسې مشابهت ورکړي دې ته په عربۍ کې زهار ویلی کېدای شي. خو د هغې دپاره بیا عرب کفاره رالېږلې ده چې دا زهار طلاق دی، که نه د علما په کې اختلاف دی چې دا طلاق شمارل کېږي که نه شمارل کېږي. خو بیا د زهار کفاره ده چې څوک هغه کفاره ورکړي، نو دا ښځه بیرته د هغې ښځه ده. درېیم یو خوله ده، خوله دې ته ویلی کېدای شي چې زنانه د دې مطلبه وکړي د خاوند نه چې هغې څه مهر یا څه ورکړي یا زیاتې پیسې هم درکړمه خو ما بیرته پرېږدوه. نو دغه مطالبه چې هغې ته خوله ویلی کېدای شي چې دا ښځه خپل ځان بیرته د خاوند د نکاح نه وباسي. نو دغه خوله چې ده په دې سم ښځه چې د خاوند نه جدا کېږي، خو د علماء اختلاف دی چې دا خوله طلاق شمارل کېږي او که نه شمارل کېږي. او که چېرته دغه زنانه او دا خاوند بیرته جوړي چې بیا نکاح وکړي، نو معنا څوک چې طلاق شماري چې طلاق باندې وکړي دي او کوم شمارل کېږي هغې باره کې د علما اختلاف شته دی. نو دا څیزونه چې ښځه د خاوند نه په دې سره جدا کېږي، خو که درې طلاق واقع شوي او طلاق درې طلاق واقع شو باینه ښځه د خاوند نه جدا شوله، نو چې جدا شوله بیرته د خپل مخکني خاوند سره نکاح تر هغه پورې جایز نه ده، حتی تن کې زوجن غیره، تر دې پورې چې دا ښځه بل خاوند وکړي. خو چې بل خاوند وکړي نو یوازې په نکاح تړلو باندې نه، بلکې چې د هغې سره کوروالی هم وکړي. که هغې سره کوروالی کوي د هغې نه وروسته بیا د دویم خاوند طلاق اکړه، نو چې طلاق اکړه بیا عیدت ختم شه. عیدت چې د هغې درې میاشتې درې حیده تېرېدل دي، نو چې طلاق اکړه دغه درې میاشتو کې چې هر میاشت کې یو ځل میاشتنۍ بیماري راځي، چې هغه ووتله د هغې نه وروسته هغه سره بې نکاح جایز ده چې مخکني خاوند سره نکاح وکړي. او که دغه نه شوي په دغه نورو طریقو باندې جایز نه ده. یو ورور د کامې نه داسې تلیفون کړی و چې ځینې خلک مړی چې وشي د هغې بې عزتي کول، په تیګو سه ایشتله په خولو کې یو ځای بل ځګنې کې تیګې ورکوله، یا مثلا د ځینې انسانانو غوږونه پوزې پرې کول، داسې کارونه د مړو سره کول دا څرنګه کار دی؟ محترم وروڼه، زموږ دین چې دی هغه ډېر د عزت دین دی. رسول الله صحابو ته فرمایي چې ان الله کتب الاحسان علی کل شی، فاذا قتلتم فاحسنوا القتله واذا ذبحتم فاحسنوا الذبحه. فمثلا فرمایي الله تعالی احسان په هر شي مقرر کړی دی. نو کله که تاسو څوک وژنئ په ښایسته طریقه مړ کړئ، او کله که ذبح هم کوئ نو مال هم په ښایسته طریقه باندې حلال کړئ، چاره تېره کړئ. نو مړه چې کله که انسان د وجلو مستحق وي، شریعت امر وکړی چې دغه دې مثلا بیرته قصاص کړی شي، څوک یې وجلی دی یا دین نه مرتد شوی دی یا نور داسې سبب یې کړی چې هغه د قتل مستحق دی، نو چې قتل یې جایز شه، نو په شرعي طریقه باندې هغه قتل کوله. او په دې ډېرو علماو لکه د احناف امام احمد بن حنبل چې د هغې وجل چې دی صرف په توره سره د هغې وال دي، نور بې عزتي چې شریعت کې هغې ته مسله ویله کېدای شي چې غوږونه پرې کول او پوزه پرې کول او یا نور، دا کارونه شریعت منع کړي دي. ځکه حدیثونه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ابو داود نور حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مسلې نه منع کړي ده. که څه کافران او دښمنان د مسلمان غوږونه پوزه پرې کړي، مسلمان به دا کار د کافر سره هم نه کوي، ځکه شریعت دې اجازه نه ورکوي. ځینې علماوي چې کله که چا په یو کس باندې دا کار کړی و، بیرته قصاصاً دغې دا کار وشي و په پروا نه کوي. خو ځینې علماوي چې قصاصاً هم دا کارونه نه پکار نه دي، نو مسلمان له پکار دي چې کله که څوک د قتل مستحق وي، چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي په ښایسته طریقې سره چې څنګه شریعت له مټاکلي په هغه طریقه باندې هغه ووجلی شي او د هغې نه پرې زیاتي او نور کارونه سو نه شي. د دې قاسم وروره د یو ورور د چرخورود نه چې هغه تلیفون کړی و چې دا ځینې خلک داسې وایي چې القاسم فی النار ولو کان عادلا، چې دا حدیث دی چې څوک چې تقسیم کوي دا په اور کې اگر که عادل وکړي، نو دا حدیث دی که نه دی؟ دا حدیث نه دی، ځکه رسول سلام خپل هغه قاسم و. د رسول سلام کنیه د ابوالقاسم، او حدیث کې رسول سلام فرمایي چې انما انا قاسم والله یعطي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم تقسیم کوونکی یم، معنا مال د غنیمت مال یې پی او دغه نور مالونه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راتلله، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه په منځ کې تقسیم رسول سلام کاوه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم تقسیم کوونکی و. نو دا حدیث چې څوک عادل میو تقسیم کوي په ور کې وای، دا حدیث نه چا ځان درو دی کوي، صرف دومره ده چې اکثره خلک چې تقسیمونه کوي، چې ځینې خلک ځینونه ګز کوي میتر کوي یا نور څه کوي، په هغه کې یو طرف ته رشوت او یا په بل څه باندې ظلمونه زیاتې کوي، نو څوک چې تقسیم کوي په کار چې په عدل سره تقسیم وکړي، که په عدل سره تقسیم وکړي سم پې نه شوی، او که په عدل سره تقسیم نه وکړی د چا حق بل چاته ورکړی او ظلم یې کړی، نو د هغې حساب وسه الله تعالی کوي. الله په چا باندې د ظلمري مره ظلم هم نه کوي. د دې ورور بله پوښتنه دا وه چې کله که خوپیه مونځي او سړي ته پته نه لګي چې ما سورت فاتحه وویله کومې نه ویله، نو څه انکار وکړي؟
نو کله کله سړی شک شي چې ما سورۃ فاتحه ویل ما زبانه ودرېده او کله کله فکر خطا کیږي فکر نه چې ما سورۃ فاتحه ویل کوم نه ویل نو دې له خدا چې سورۃ فاتحه دوباره ووي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا صلاة لمن لم يقرأ الفاتحة کتاب بغیر فاتحه نه مونږ نشته نو کدی مخکې لوستل مې وسی فکر نه چې لوستل مې کوم نه لوستل دوباره فاتحه ولولي او به په اخره دی کې دې سجسې وو کې ان شاء الله دا دغه لپاره دغه سجده کې پایت کوي سورت فاتحه کې فکر نه چې ما ویل کړم دا ویل نو دوباره دی ویل شي چې دا یقیني شي چې سورت فاتحه ویل او دغه سجسې سره دا غیر صحو جبیره کوي د دې په لور دا پښتنه و چې کوم انسان چې هغه مون نه کوي نه د جوی مونږ کوي نه ځان ته مونږ کوي دا شان انسان سره څه کول پکار دی نو محترم وروره مونږ چې دا د مسلمان نه خلا او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې العهد الذي بيننا وبينهم الصلاه فمن تركها متعمدا فقد كفر فما سلام از منګو د کافرانو منځ کې نه خچدا هغه مونږ څوک چې مونږ قصدن پرې دی هغه کافر کیږي نو مونږ چې دی یو خدا چې مسړه سړی سخ نه جوړ دی به هوښ دی یا وده دی هم د شانتی مونږ پاتې شو نو دا د ضرورت حالت دی چې را بیادار شو یا راشو په کار چې هغه مونږ برته وکی او دویم ترته انسان چې هغه عذر لري د عذر د وجنه مثلا سخت جنگ دی یا بل داس حالت دی سخت بیمار دی چې مونږ نش کولای نو چې نش کولای دا په کار چې بیا کړی طاقت به مت چې دا غي مونږ خزای راوړي او دغه انسان چې مونږ قصدن د سستۍ د وجنه یا قصدن هم د ښانې پرې دی وي چې پروا نه ساتي نو دا غي مبارک د علماو اختلاف چې دا کافر کیږي مرتد کیږي او قتل کیږي به کنا کافر کیږي نو بندي کیږي به نو د ښانې علماو چې دا بندي کړی شو به دا غي مطالبه وکړي چې توبه وباسي او کنو هم د ښانې بندي خو نور علماو چې دې سړی به وجل کیږي کله چې هغه مونږ کوي مسلمان بچایي قاضي صاحب والی صاحب امر کوي چې دا سړی بندي کوي چې بندي کوي ته ولې مونږ کوي هغه وزیر مو څو مونږ یو خبر اخلاص شو به مونږ کوي کني کوي نو بیا دا غي د علماء پولیس باندې چې هغه قتل کیږي خدا قتل مرتد کېدل شمارل کیږي کنه شمارل کیږي نو زر علماء چې و چې دا مرتد دی او دی وجل باندې مسلمانانو مخبره کې بنخه خيږي مسلمانانو سبا یو ځنه غسل او کفن په اسلام په طریقه باندې وایي چې دا کافر مرتد دی او زر علماء چې نه دای دی حد دی خو کافر او مرتد نه دی نو معنا وجل کیږي به خو به د مسلمانانو مخبره کې معنا غسل به ورکول کیږي نو په اسلام کې د منځه به باره کې چې مونږ د اسلام یو نه خده او په هغه سره مسلمان پیژندل کیږي نو چې سړی مونږ کوي داغه په اسلام کې برخه نشته دی دا د مسلمانانو نه شمارل کیږي په کار چې دا شان اسلام چې اسلامي ملکی قضا او اسلام پکې چلیږي په کار چې قاضیان صاحبان امر وکړي او دا شان خلک چې مونږ کوي هغه بندون ته واچي او هغه تخپل خپل جزاګانی ورکي د یو بل ورور صاحب ورور پښتنه کوي چې که جنابت کې سړی به ضرورت وګرځي چې ګناه خو بنې یو پښتنه دا و نو محترم ورور جنابت خو معنا چې سړی بالغی او جنابت حالت کې نو پکاره چې هغه باندې منځونه وخت راځي د منځونه وختونو ته ځان صفا کې غسل کړي خو مثلا که مثلا ما خوستان دي ما خوستون جنو شو د ساره پور وخت ری نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا و کړه چې باغته جنابت حاصل شمه خوستون وخت کې نو هغه لکه منځله چې څنګه ودس کې تخ شنه ودس بیا کاو نور وسل به کله کول او کله به پرې خوتر سبا ته نو که سړی دا شنه ود کیږي او دغه او د سوتي خره خو کله ونه پچا هم دغه شان تر منځ د وخت راتللو پورې د سوه وخت هغه ته حکم متوجه چې مونږ وکړه دا شان وخت په جنابت کې پات شي پروانه کوي خو بیا د مونږ پیراغه نو دی باندې وسو لازمی شروع چې هغه وسلو کې ځکه په غیر د وسلو نه او مونږ نه سي کېږي ځکه طهارت او پاکي د منځ لپاره شرط دی نو هغه بیا لازمی کېږي خو کدی نه مخ کې چې پرځي احکام ته متوجه وږي نو دغه نه مخ کې حالت کې د جنابت حالت کې ودرې وګرځید نو هغه پروانه کوي حدیث راځي ابو هرزان صاحب هم سم په کوڅه کې مخامخ شه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم روانو به ځان پړک او لاړ غسل وکړه به راغه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ابو هرزان چرته وي هغه پیغمبر سلام زه د جنابت حالت کې مودا مينو اختر چې تاسو په دا حالت کې وګرځم او کېنم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سبحان الله ان المسلم لا ينجس سبحان الله مسلمان پریتیږي نه نو دا شان انسان کچا سکینه وکړه چې دا څه پروا نه کوي خو چې د منځو خراش په کار چې به غسل وکړي دا دی ورور بل پښتنه دا و چې د مور پلار دا غي د پاره چې د بچو د حق دا غي د پاره نصيحت یا د بچو ته د مور پلار باندې نصيحت د مور پلار حق په بچو باندې ډیر زیات دی الله تعالی مطلق امر کړی انسان ته چې هغه د مور پلار خبره ومني په غیر دا خبرونه چې پغه کې ګناي نو د ګناه خبر نه علاوه د مور پلار خبره منل په انسان باندې فرض دی او لازمي دی او د مور پلار چې څومره حق دی بچو باندې هغه هیڅ کله بچنی شپور کوله دا غي بدل نشور کوله ملګری پیغمبر سلام پرمای چې د الله راضي کېدل په دې کې چې مور افلار د ناراضي او چې مور افلار خپې نور هم د نه خپې هغه ته په غوسه باندې دي او دا رنګ پیغمبر سم فرمای چې مور افلار د جنت دروازې چې هغه د خود لاندې دي انسان له پکار چې د مور افلار ډیر قدر او احترام وکړي قران کې الله تعالی فرمای چې مور افلار دغه لپاره دغه ته د رحمت وزر خدای ته او دعا او ته کو چې رب اغفر لهما كما ربياني صغيره چې راز ما مور افلار باندې رحم وکړي هغه دعا د بخنه غواړه لکه ستاره تربیه چې کړی
دی ورور درې پوښتنه دا و چې چا څو خپلوان ورک شوي د هغې دپاره کومه دعا چې په کاره چې را پیدا شي نو محترمه ورور دې باره کې خاص دعا ماته معلومه ده چې یو خاص دعا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي دي خو دغه رب ته عاجزي کول او بیا د سجدې په حالت کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعاخه قبلېږي دارنګه د شپې په درېیمه برخه کې چې د شپې درېیمه برخه پیشمني ټیم کې دا وخت کې انسان دعاګانې وغواړي او دارنګې د اذانو د اقامت په وخت کې او دارنګې څوک مسافر وي نو دغه دعاګانې بیا د مور او پلار دعاګانې ښې قبلېږي نو په کاره چې دغه شان خلک د هغې دپاره دعا وغواړي او د هغې د پیدا کېدو سوال وکړي او نور د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه په حدیثو کې خاص دعا چې څوک رشوي د هغې دپاره دا دعا ووایي دا ماته معلومه ده. د بل ورور لال آغا صاحب دا پوښتنه ده چې رسول سلام چې کله پیغمبر نه و د څلوېښت کلنۍ نه چې کله پیغمبر شوی د هغې نه دا مخکني حالت کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کوم دین باندې و؟ نو محترمه وروره عربان چې قریش او دارنګې نور عربان په دغه وخت کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیغمبر شوی لا نه و دوی ته د ابراهیم علیه الصلاة والسلام او د اسماعیل علیه الصلاة والسلام د هغې دین نه ډېر کارونه پاتې و بلکې دې دین هغه دین چې ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه الصلاة والسلام لاره لیږلي وو او اسماعیل علیه الصلاة والسلام دوی ته پیغمبر و نو هغې ته د الله تعالی احکام ښودلي وو خو بیا د اسماعیل علیه السلام تر رسول سلام پورې بل پیغمبر د عربو ته نه و راغلی نو ډېره زمانه تېره شوې وه هغه یې توحید هم بدل کړی او ډېر دیني کارونه هغه بدل کړي وو خو دین په کې ډېرې برخې پاتې وې هغه یې منځونه کوله د جهالت په وخت کې منځونه کوله دارنګې روژې نیولې حجونه یې کوله د بیت الله طوافونه یې کول نکاح دا موږ چې په شرعي طریقه څنګه نکاح ته وړو یو پکې دا قسم نکاح موجوده وه مېلمستوب پکې موجود و رشتې ویلې ښه ګڼله دروغ یې بدې ګڼله نو دا ډېر کارونه پکې موجود و پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې لا پیغمبر شوی نه و د هغې نه مخکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د رب عبادت کوو نو هغه چې د ابراهیم علیه الصلاة والسلام او د اسماعیل علیه الصلاة والسلام د ملت نه تاسو خبرې پاتې وې په هغه طریقه باندې د رب عبادت کوو تر دې چې الله تعالی بیا په هغې باندې وخت شروع کړو بیا چې وخت ته شروع شوه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نو هغې ته چې به کوم مسله مخته راغله که وحی به ورته نازل شوې وه مسله به پکې وه نو په هغې بیا عمل کوو او که وحی به ورته رانله نو هغې به کتل چې یهود نصارا کوم کار کوي ویل کېدی شي دا حق وي نو د هغې تابعداري کوله خو بیا وروسته په مدینه کې دا امر وکړ چې یهود نصارا او دروغ جوړ کړي په دین کې او هغه د خپل کتابونو په دروغ لیکلي دي نو ډېرې خبرې کې دروغ داخل کړي دي خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم یهود نصارا وو د هغې د خبرو مه تصدیق کوئ او مه تکذیب کوئ او بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه ته دا امر وکړ چې یهودیان کوم کار کوي د هغې مخالفت وکړي نو مخالفت د یهود نصارا سره دا د اسلام یوه نښه د مسلمانانو یوه نښه ده. دا وروره عبدالله د کور نه دا پوښتنه کوي چې کله ځینې انسان مړ شي دا ځینې خلک چې دایرې کې یو سقاط دی او پلان کې دی او ځینې خلک په قرآن شریف د پاسې پیښې یو ځینو کارونه د شریعت په رڼا کې دا څنګه کارونه دي؟ نو محترمه وروره رسول سلام صحابه ته امر کړی دی هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ځله ډېر اوږد تفصیل بیان وکړ نو صحابه ته ویل چې رسول الله ګویا کې دا خو داسې ده چې ته زموږ رخصتې یې موږ ته نصیحت وکړه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته په وصیت کې دا فرمایي چې علیکم بسنتي وسنت الخلفای راشدین المهدین وای تاسو زما سنت او دا خلفای چې راشدین دي او بکر جن هو عمر عثمان علی د دې صحابه او د دې خلفای راشدین په طریقو باندې چلیږي او په دین کې چې خلک نه کوم کارونه جوړي نو دا غینه ډډه وکي دا غینه ځان لري وساتي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مرګ نه مورسه ډېر اختلافات پیدا کی خلکو په دین کې ډېر کارونه ځان جوړي دین وته وای پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غینه ځان لري وساتي او زما سنت چې درغری پاغي عمل وکي نو دا حدیثو کتابونه موجود دي بخاری ابو داود دا ټول موجود دي یو کس وخی چې رسول صلی الله علیه وسلم دا په زمانہ کې چې مړه شوې ده دا اسقات یې کړی دی دا دایری کړی دی کړی دی دا د حدیثونو کتابونه دي کچر تر رسول سلام کړی صحابه او کړی تابعین کړی دا څلور امامانو کچر چا کړی خو څوک دی وخی خدا چې د ځان نو کتاب لیکي او پاغه کړی چې د پیغمبر سم عمل نه دی صحابه او عمل نه دی کچر دا خکار نه یو پیغمبر سلام دا خکار نه کو صحابه وبنه کو چې حدیث کې موجودیت نشه دای نه خدا کم کار چې دین دی هغه په حدیث کې راغلی دی چې حدیث کې نشته دی دغه کارونه دین نه دی نو دا خبرې ټول بدعات رسومات رواجونه دي او د ځینو مریان یا ځینو خلکو ګټې دي چې په دغه طریقه باندې دغه کارونه کوي د هغې وجه نه د هغې رد نه کوي سره د هغې نه چپیږي چې دا هېڅ دین نه دی او قرآن او حدیث کې نشته دی. د خور یو پوښتنه کړې وه که زنانه لیونۍ وي او هغه د میاشتنۍ بیمارۍ نه پاکه شي چې خپل غسل نشي کولی څرنګه کار وکړي؟ نو محترمې خورې کله چې انسان که نارینه وي که زنانه وي چې هغه لیونۍ نو د لیونۍ باره کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې روپیا قلم انثار اسین درې کسان دي هغه مرفوع القلم دي هغه نیول کېږي نه یو دا غنه لیوانه ده نو چې انسان لیوانه ده خو بد نه پیژني سړی د کزنانه ده نو کاغه میشتنی بیماره په زنانه راځي او یا سړی په نور حالتونه چې خو بینه جنابت وخت نور حالتونه منا دا ګرم نه ده او په هغه باندې دا لازمي نه ده چې هغه دا اوس په دغه طریقه باندې وکي نو که څو خپلوان د صفایي څخه طریقه خیر ساتل شي په کار چې پاکي جامې او دا رنګ دغه بدن صفایي دغه لحاظو ساتي خو نور هغه مکلف نه دي مثلا که میشتنی بیماری پیرا او زنانه چې لیوانه ده پیڅ پیګنه
نو هغه په دې مکلف نه چې هغه د خامخا غسل وکړي د هغه شرعي طریقه باندې چې غسل دي ځکه هغه حق او باطل پیژني ښه او بد پیژني او نه غسل پیژني خو نور خپلوان دې په کار دي چې هغې د هغې څه خدمت کولی شي د صفا ساتلو خیر دې وساتي د هغې د پاکۍ د خیر وساتي نو په دې طریقه باندې چې دغه خپلوان دي بیا په مسلمانانو کې په ټولنه کې اوسېږي د هغې چې دا څه خدمت کولی شي په مسلمانانو کې شمېرل کېږي د هغې دغه دې وکړي او نور هغه رب العزت ته د هغې نه قلم پورته کړی دی هغه په دغه کارونو سره نه نیسي دا د نن ورځې ستاسو پوښتنې جوابونه وي او انشاءالله په آینده کې به د نورو پوښتنې جوابونه بیا خدای. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. لا منار رادیو.